او نظم دی سرتیر صاحب د کسر صاحب یو مسافر ادم خان خپل درخانۍ ته لیکي وایي نن مې ګډ رباب په شور دی بل په زړه کې بیا اور دی پکې غږ زنداني شوی پکې سر توپاني شوی په زنګون باندې راخور دی د ژوندون نه یې زړه تور دی په شهباز باندې ماتم دی د کټه په زړه کې غم دی په اسمان په ننداره دی چې مین دی اواره دی درخانۍ لمن دې راوړه چې دردونه سره یو شو چې هجران په زړه راکړي دا داغونه سره یو شو بې وطنه یم غربت دی د وخت سترګو کې نفرت دی ځان ناولی راته ښکاري زما څه عجب فطرت دی مینه وړي د ګناه پیټی رنګ هم تور د محبت دی یو څو سترګې دې غړېږي راته پاتې دا ثروت دی د درخانۍ لمن دې راوړه چې دردونه سره وی شو چې هجران په زړه راکړي دا آهونه سره وی شو څه وختونه ول چې تېر شول ډېر رازونه ول چې هیر شو پسرلی لاړو په منډه خزان راغی هلته ټنډه او ځواني لاړله نادانې شوې د عمر زیړې پاڼې ښکاري ښی د مرګ دام آدم نه لري آرام او غم مې خښې په زړه کې ته مې ولې ناورې کوکې نو درخانۍ لمن دې راوړه چې دردونه سره وی شو چې هجران په زړه راکړي دا داغونه سره وی شو جوړ له اوښکو مې برسات ستا د مینې دا سوغات د نفرت دام کې راګیر یم لار راښیه د نجات دنیا لویه زه پوهېږم غېږه تنګه د حیات ستا د مینې نظرانه کې سر به ورکړمه زکات لوی داور مې ګناه معاف کړه تا رانه کړلو برات نو درخانۍ لمن دې راوړه چې نن مینه پکې واچم چې له زړه مې رابهېږي دا سره وینه پکې واچم زما واوره دغه سوال په تندي کې ږدتې خال چې محراب کې د دوبریزو وي ځلانده لکه لال زما تور د محبت مبارک شه ستا جلال مطیع الله روفي ته بلنه ورکوم چې راشي په خپل شعر زما د زړه غوټۍ د شعر په ژبه زما د زړه غوټۍ د شعر په ژبه سپړي ګلونه د خپل قام لپاره د زمانې د ناکردو له لاسه لیکي شعرونه د خپل قام لپاره وای انتظار یم چې ژړا به مې خندا شي که دردونه دي نو یو څه هیلهمندي هم شته انتظار یم چې ژړا به مې خندا شي د زړه کور ته نوې هیلې را پیدا شي نسیم راشي د سحر په سرو ګلونو کنګلونه د شنو پاڼو نه جلا شي پرخه ښکل کړي په نازکو نرمو شونډو پرخه ښکل کړي په نازکو نرمو شونډو چې په مینه د غوټیو څپه خلا شي دا به وي د سپرلي زیری روفي ته چې فضا د ورورولۍ په پښتونخوا شي وایي د تقدیر په ماته دړه نن ولاړ یم سمندر د پښو لاندې ورغورځېږم د تقدیر په ماته دړه نن ولاړ یم سمندر د پښو لاندې ورغورځېږم هیڅ یو راز د پټې لوبې راسه نشته هم ښکاري یم په خپله هم ښکار کېږم وای د مینې خوږې سترګې مې په ګل ولګېدې د مینې خوږې سترګې مې په ګل ولګېدې او د سور سالو د لاندې په سنبل ولګېدې بیګا صاحب وای لږ ځان ته مې نږدې کا د خوبانو ښکلې میرې لږ ځان ته مې نږدې کا د خوبانو ښکلې میرې او نشې د تږو سترګو په وربل ولګېدې لوګیا که درنه نه شومه بیا مینه یم بوله او د زړه سوي نارې مې په ګوګل ولګېدې علم د پردیسۍ کې د روفي ارماني مینه او د یار په ورک وصال کې په کابل ولګېدې وایي دلته په خولو باندې مهرونه لګي حق ویل نشته دې تورونه لګي اواز مې ستوني کې خپه خپه شو اواز مې ستوني کې خپه خپه شو اواز مې ستوني کې خپه خپه شو را باندې داسې ګزارونه لګي او ولې به نه ورمه د غمه دلته ولې به نه ورمه د غمه دلته راته ترهګر و الزامونه لګي زه بس دغه شعر نور اخري ته وایم او نوره به خبره په همدې سره پای ته ورسوو خدای دې وکړي چې زما نه به ستړي نه شئ ستورو د کلي خړ کورونه او خپلوان څنګه دي
پکې واړه زاړه پیغلوټي او ځوانان څنګه دي کلي ته تللی یم وایي هغه سیندونه هغه غرونه ټول په ځای ولاړ دي خو پکې کلي او باغونه لوټاوران ویجاړ دي د کلي خلک راته ښکاري چیرې لرې لاړ دي د ظالم لاسه ټول په وینو باندې سره لتاړ دي په غم د ویر چې راټول شوي اخواران څنګه دي هغه د کلي خړ کورونه او خپلوان څنګه دي زمونږ د کلي اسپین ږیري مشران څه شولو چې وستلونه به وډک هغه ځوانان څه شولو د جرګو او مرکو هغه سیالان چې شولو چې یوه وینه یو وجود و هغه دوستان څه شولو زړه مې نرې نرې خوږېږي عزیزان څنګه دي هغه د کلي خلک کورونه او خپلوان څنګه دي زمونږ مالک کې هلکان لوبې کوي او که نه په پیندکول کې یو او بل راپرځوي او که نه وچه ډوډۍ د یو او بل نه تښتوي او که نه په تورې سار کې د نینو دوی کوي او که نه په خېټه وږي په تنلوڅ ایتمان څنګه دي زمونږ د کلي خړ کورونه او خپلوان څنګه دي وایي په ګودر کې قطارونه بول د منګو چې سره رنګونه بول د ښکلو پیغلو چې سیلونه بول په غاړه ښکلي امیلونه بول د پیغلوټو تور رانجه او تور چشمان څنګه دي هغه د کلي خړ کورونه او خپلوان څنګه دي هغه ویالې هغه لختي شته که نه هغه لمبا هغه مستي شته که نه هغه دیره هغه خسي شته که نه ماشومان هغه خوښي شته که نه هغه چندرۍ او پټونې په دالان څنګه دي هغه د کلي خړ کورونه او خپلوان څنګه دي د پسرلي شنه سرګلان چې به وو هغه میوې هغه توتان چې به وو هغه رمې هغه چوپان چې به وو هغه شپېلۍ هغه داستان چې به وو هغه لونه درمندونه دهقانان څنګه دي هغه د کلي خړ کورونه او خپلوان څنګه دي د یارانو محفلونه یادوم د حجرو ښکلي سازونه یادوم سیتار منګې او ربابونه یادوم د زړه په سترګو دیدنونه یادوم راته یادېږي عملګري عیاران څنګه دي هغه د کلي خړ کورونه او خپلوان څنګه دي او وړکتوب راته یادېږي مدام هغه مالک زما سکون او آرام او وړکتوب راته یادېږي مدام هغه مالک زما سکون او آرام د لرې لرې نه یې کوم سلام د روفي ورسره شته د افغانان څنګه دي د روفي ورسره شته د کونړیان څنګه دي هغه د کلي خړ کورونه او خپلوان څنګه دي ډېره مننه ډېره بېپته خلک د پښتو خبرې یاد نه لري دلته هیڅوک د ژوندونونو کور آباد نه لري زموږ زخمونه په حساب کې معلومداره نه دي د زړه بازار مو ځکه لوټ شي چې جلات نه لري د نورو خلکو د فکرونو فهم وایي داسې چې پښتانه په خپل کتاب کې اتحاد نه لري ځانله زموږ د بې ارزیو ژړاګانې نه دي اوس عراقیان هم د کابل غوندې بغداد نه لري په اوبو کې د پښتو رنګ پښتون دوستی کا که دشمنی کا رونی حساب کا او هلته یې خړ بوله او هم یې مړ بوله چې ولس ته پړ شي او ځان بیاب کا او ګورئ ژوند که بې اوبو نه وي نو ژوند به بې پښتو څه وي او جار د کونړ سیمه چې تا دواړه را بخلي دي او تا زما د ولس لوږې تندې را پاللې دي او تا زما بچیو ته سینه خپله ورکړې ده او لمانځمه دې ځکه پښتونخوا دې نازولې ده زموږ یو بل ځوان د ډنمارک نه یوازې د کونړ سیند مشاعرې ته راغلی زه ورته په ډېر درنښت بلنه ورکوم ښاغلي احسان تسل د چې راشي او خپل شعر موږ ته ووایي د احسان جان په ویاړ چکچک وای پاڅېږه پښتونه لږ د ځان وخوځوه پاڅېږه پښتونه لږ د ځان وخوځوه له ځانه سره یو ځای دا جهان وخوځوه
لږ ځان کړه راښکاره چې ته به هم د چا لمسی یې لږ ځان کړه راښکاره چې ته به هم د چا لمسی یې جنډه د ازادۍ په هر دوران وخوځوه راپاڅېږه پښتونه د نفاق خوبونه پرېږده راپاڅېږه پښتونه د نفاق خوبونه پرېږده دا ټول سره یو ځای کړه ټول جهان وخوځوه تاریخ د خوشحال خان او ابدالي کړه راژوندی تاریخ د خوشحال خان او ابدالي کړه راژوندی د علم زنګ کلک په ټینګ ایمان وخوځوه ته زوی د میرویس خان یو لمسی د خوشحال خان ته زوی د میرویس خان یو لمسی د خوشحال خان ځان جوړ کړه احمدشاه بیا هندوستان وخوځوه ورځه تر کابل جانه د وطن وارث پیدا کړه ورځه تر کابل جانه د وطن وارث پیدا کړه یوه ناره کړه پورته پارلمان وخوځوه د وخت لیوه له داړو نه جانانه مه ویرېږه د وخت لیوه له داړو نه جانانه مه ویرېږه محکوم چېرته زوال انسان وخوځوه خورې ورې درې ګریوان به کله ټول شي خورې ورې درې ګریوان به کله ټول شي تسله دا ارمان دی په ګریوان وخوځوه پر ما دې راشي ماتمونه خو پر تا دې نه وي پر ما دې راشي ماتمونه خو پر تا دې نه وي په هر یو ښکلي دې راځي خو پر اشنا دې نه وي هغه نازک دی لکه ګل په دغو نه پوهېږي هغه نازک دی لکه ګل په دغو نه پوهېږي سمون خو هسې ژړوي یاره پر تا دې نه وي ته چې راتلې د کلي منځ ته مازدیګر به منې ته چې راتلې د کلي منځ ته مازدیګر به منې هر څه به کړې ولې د خو جانان خبر به منې منګی راواخله د چینې غاړه کې دواړه کینو منګی راواخله د چینې غاړه کې دواړه کینو ښکلې هوا ده د خوږو خلکو منتر به منې بیا تر سبا پورې به زه لارې څارمه ګوره بیا تر سبا پورې به زه لارې څارمه ګوره که ته رانغلې بیا په کور کې لر بر به منې موږ صادقان یو د قلم لاره مو هم صادقه موږ صادقان یو د قلم لاره مو هم صادقه د شعر په ژبه درته وایم ژوند قمر به منې نورې زارۍ او ننواتې دې منلی نشم نورې زارۍ او ننواتې دې منلی نشم په وازه خلو د دغه خړ سمون خمر به منې د ښایست او وفا کله یې بدنام کړو بعضې خلکو نوم د مینې دومره عام کړو د تهمت په کاڼو لګم د هر خوانه لیونتوبه د هر چا دې راته پام کړو د تهمت په کاڼو لګم د هر خوانه لیونتوبه د هر چا دې راته پام کړو د مزل د لارې زړونه په درزا دي موږ چې پورته د منزل په لوري ګام کله دریاب کله کریاب کونړه کله څپان کله سراب کونړه کلي کورونه کروندې وړي دي له تا راوتي هر سیلاب کونړه ستا له غضبه دې امان راکړي خدای ډېر دې له لاسه دي خراب کونړه خو نن دې غلیم په راکټونو ولي د سوړه ژونده کلباب کونړه چې څومره خلکو خپل وطن پرېښوده چې څومره خلکو خپل وطن پرېښوده څوک راکوی شي دا حساب کونړه زړه مې له تورو وینو ډک دی درته زړه مې له تورو وینو ډک دی درته چې پرې لیکلی شم کتاب کونړه د سرو سکروټو په باران چې اوري د سرو سکروټو په باران چې اوري بې ګناه خلک شول کباب کونړه د ظالمانو خدای پرده نه کوي چې چیرې شوی نقاب کونړه چپه مې چې نه ګرځولي پر مونږ چپه مې چې نه ګرځولي په مونږ کله ایران کله پنجاب کونړه که حالت بل نشي ښکاره وینمه
که حالت بل نشي ښکاره وینمه چې را روان دی انقلاب کونړه د ولس مټو کې د خدای قوت دی چې نړوي د ژوند تهداب کونړه که خبر زیاته کوم عفه غواړم که خبر زیاته کوم عفه غواړم را پاتې نه دي نور اعصاب کونړه بېګناه وینې لمن نه پرېږدي بېګناه وینې لمن نه پرېږدي چې لمن سره ده د قصاب کونړه په ژوندانه به سزا ګوري خپله زمونږ دښمن خانه خراب کونړه په تا به ورځو د خوښیو راځي د زلمیتوب او د شباب کونړه نن سبا سوله ده په ټول جهان کې د ولسونو انتخاب کونړه چینه د خضر شخلوب کړه تږي چینه د خضر شخلوب کړه تږي د اوبو ورکړه ده ثواب کونړه د کونړ خلک له تیارو راوځي د کونړ خلک له تیارو راوځي که یې برېښنا کړه انتخاب کونړه په تا کې رنګ رنګ امکانات شته د ژوند ډېرو پوښتنو ته ځواب کونړه خو چې د کار دا اراده وکړي څوک تږی وطن به شي سیراب کونړه چې شال ځمکې له اوبو لاندې شي دا به د ژوند وي نوی باب کونړه غواړم چې وغوړېږي ګل شي کونړ غواړم چې وغوړېږي ګل شي کونړ لکه غوړېږي چې ګلاب کونړه جګړه آفت دی چې له هر لوري وي جګړه آفت دی چې له هر لوري وي مشي په دې مرض مصاب کونړه زه د خپل کور او خپل عزت ګڼمه زما سرتیر عبدالوهاب کونړه تیارو زمونږ د چم سپینه سپوږمۍ درانه وړې تیارو زمونږ د چم سپینه سپوږمۍ درانه وړې بې رحمه خزانونو ګل غوټۍ درانه وړې غلیم راته د ژوند ټولې اسرې تالا والا کړې غلیم راته د ژوند ټولې اسرې تالا والا کړې د غم تورو لښکرو مې کېږدۍ درانه وړې رقیب راته په تورو غوڅوي د زړه مراندې رقیب راته په تورو غوڅوي د زړه مراندې د جنګ خونو دیوانۍ د جنګ خونو دیوانو خاپیرۍ درانه وړې د زړه کشمیر مې بیا د غم هندوانو تسخیر کړی د زړه کشمیر مې بیا د غم هندوانو تسخیر کړی د اوښکو سمندر د ژوند بیړۍ درانه وړې دا څوک مې ورانوي د ځوانو هیلو منارونه دا څوک مې ورانوي د ځوانو هیلو منارونه دا چا مې د خیالونو شهزادګۍ درانه وړې د پیغلو د بنګړو شرنګا چې نه راځي ګودر نه د پیغلو د بنګړو شرنګا چې نه راځي ګودر نه اغیار مې د مینې لیونۍ درانه وړې له وینو وینو سترګو جنازې درومي د اوښکو له وینو وینو سترګو جنازې درومي د اوښکو دا چا د زړه درزا هره سلګۍ درانه وړې د برکلي دښمنو درخانۍ درانه وړې هر څه یې رانه یوړل کلالونه او یاقوت هر څه یې رانه یوړل یاقوت او کلالونه ډېره بخښنه غواړم دا چا زما د غرو مسته هوسۍ درانه وړې او د غم په تبر مه وهئ زما د خیال نخترې د غم په تبر مه وهئ زما د خیال نخترې تاسو خو مماڼې او څېړۍ درانه وړې دا چا مې د صابر ملنګ غنم بیا په اور سیزلي دا چا مې د صابر ملنګ غنم په اور سیزلي دا چا د احمد خان د ننګ پګړۍ درانه وړې او دا چا مې د جهاد تاندې اسرې په سین لاهو کړې دا چا مې د جهاد تاندې اسرې په سین لاهو کړې دا چا زما ګټلې قرباني درانه وړې میوند د چا سرتوري کړي نن بیا د وطن پیغلې میوند د چا سرتوري کړي نن بیا د وطن پیغلې دا چا مې لوپټه د ملالۍ درانه وړې
او کله چا د وطن ناوې د واده په شپه کې کونډه کله چا د وطن ناوې د واده په شپه کې کونډه دا چا مې جنازه د ازادۍ د رانه وړې او هر چا شهید کړ دا زخمی وطن مې هر چا شهید کړ دا زخمی وطن مې هر چا د ارمانونو ناوکۍ د رانه وړې او د اخري دوه بیتونه فهیده شي دیواله ستمګرو راته هیلې کړلې خاورې فهیده شي دیواله ستمګرو راته هیلې کړلې خاورې حالاتو د خپلواک احساس نړۍ د رانه وړې ډېره مننه ډنمارک نه زموږ خوږ او دروند ملګري ښاغلي ممتاز ارمان ته په ډېر درنښت باندې ورکوم چې راشي او خپل شعر په موږ باندې پیل وکړي. شپه کړي رڼا چې د خپل تخت سینګارولو باندې سهار وي ستړی خوبولې بیا خوبونه کوي پاچا ساده نه دی چې واک ته خطره پیښه کړي پاچا ساده نه دی چې واک ته خطره پیښه کړي موږ ته یې بد وایي دښمن ته سترګکونه کوي غزل دی ما خو ګڼل داسې چې سترګې به دنیا نه لري ما خو ګڼل داسې چې سترګې به دنیا نه لري سترګې لري یاره خو سترګې حیا نه لري ستا د بڼو په شپول به څنګه اوښتم سترګو ته ستا د بڼو په شپول به څنګه اوښتم سترګو ته د الله ډېر شکر بخیل رقیب چې تا نه لري ښه دی چې دروغ شوې د دروغجنو دروغجنې کیسې چا دروغجن ویل چې ښکلي هېڅ وفا نه لري سا پکې ډوبه کېږي ژوند ترې کډه کړي سا پکې ډوبه کېږي ژوند ترې کډه